سلامونه ملګرو، تاسو به د کراچۍ خبره چې کله اورېدلې نو ورسره به دا د مهاجرو دا کیسې یا د مهاجرو او د پښتنو جګړو باره کې هم اورېدلې وي. په وړومبي ځل باندې به کراچۍ کې د مهاجرو او د پښتنو جګړه کله وشوه، ولې وشوه، ریزن یې سو، پس منظر یې سو، او بیا به اسې نه وې کې چې کله دا جګړې ډېرې شوې دا آیا د وړومبۍ جګړې او د دې یو بل سره څه تعلق و او شتې؟ نو دې باندې لنډه خبره کوو. خبره برابرولو د 1955 نه، په دغه کال کې د فاطمه جنا چې وه د قادی اعظم خور د هغې کتاب ولیکه مهربای، مهربای هغې په قادی اعظم باندې کتاب لیکلی، او چې کله هغې د پبلش کولو اراده وکړه نو د پاکستان د هغه ټیم حکومت او اسټبلشمنټ هغې له د کتاب د پبلش کولو د شایع کولو اجازت ورنه کړو. دغه خبره وه چې فاطمه جنا لی بالکل زړه وټکو او هغې خپل ځان تر خپله کوره پورې محدود کړو او د سیاست نه مکمل کناره کش وه. نو چې کله ایوب خان ټیک اوور وکړو د ایوب خان حکومت راغی، بیا یې به هڅه ټاین جوړ کړو، د هغې نه پس وي صدارتي الیکشن کوم. نو په دغه زمانه کې د ملک ټول جمهوریت پسنده سیاستدانان چې کوم وو، کومې پارټۍ چې وي د اپوزیشن پارټۍ، هغې د ایوب خان د ډکټیټرشپ خلاف یو اواز شو. اوس هغې وی چې د ایوب خان ته په صدارتي الیکشن کې یو داسې امیدوار او کینډیډیټ موږ له ادرول پاکار دي چې هغه غیر متنازغی، مطلب دار یو پاک مزی لري. د ډیر سوچ نه پس هغوی فاطمه جنا باندې متفق شو چې دا به ودرو، او ملک کې عوام او پبلک ورته هم د عزت په سترګه باندې ګوري. د هغوی دا خبره ټیک هم وه چې فاطمه جنا بالکل په دغه معیار پوره راتله. هغوی چې فاطمه جنا ته وویل نو فاطمه جنا په لومبي ځل باندې دا خبره ونه منله، خو بیا د هغوی په اصرار باندې هغوی خبره ومنله او هغه تیاره شوه چې بیا یو پیری ته مین سټریم پالیټکس ته راشي. د وخت ډیکټیټر خلاف فاطمه جنا صدارتي الیکشن تراله، صدارتي الیکشن وشو، صدارتي الیکشن نه مخکې چې کومه سروې زو د هغې کې د صدارتي الیکشن کې به بی ډی ممبران چې وو هغې به اوټ ورکو تقریبا 80,000 هغې کې حساب کتاب کېده، نو هغې کې د اپوزیشن پارټۍ چې وي د هغې اوټونه ډېر جوړېدل. بل پکې دا وو موجې هغه کسان که چېرې هغې ایوب خان خوښوم، خو هغې فاطمه جنا د هغه نه زیاته خوښوله، نو د هغې نه دا پته لګېده چې فاطمه جنا به په اسانۍ باندې الیکشن وګټي. خو دغه د پاکستان د تاریخ یو داسې الیکشن دی چې په دې کې دومره کلم کله سرکاري مشینري استعمال شوه، ټول افسران استعمال شو چې ایوب خان الیکشن وګټي او فاطمه جنا پړه شي، چې دا هغې ذکر د پاکستان په ټیکسټ بوکس کې هم دی. نو د الیکشن ریزلټ داسې راغی چې ایوب خان 49,000 ووټ واغست او فاطمه جنا 28,000 ووټ واغست، د 21,000 په ووټ مارجن باندې ایوب خان الیکشن وګټو. اوس د فاطمه جنا ته ډیر اوټ تک راځای نه حاصل شو چې د ملک ټولو نه غټ خارو، او بل طرف ته ډاکا نه حاصل شو، ځکه چې دواړه د ملک دواړه غټ خارونه او دا شهري اربن پاپولیشن چې کومو دوی خو ډیر بشور او پوی وګره، د دوی د امریت خلاف چې کوم د فاطمه جنا له اوټ ورکو په کاروم داسې و. نو اوس د هغه چې کله دا ریزلټ راغی نو د هغه نه پس په کراچۍ کې د صدر صاحب د جنرال ایوب خان مزیه چې وو ګوهر ایوب خان، هغه پښتانه راغونډ کړل، او پښتانه ورسره ځکه راغونډ شو چې یو صدر صاحب او ګوهر ایوب خان پښتون دی، د دوی پښتنو ځان سره کړل، او هغه جلوس یستو د صدارتي الیکشن د ګټې جلوس. اوس چې هغه جلوس کله دی یستر، په هغه جلوس کې غلطه دا وشو چې خلکو ځان سره وي تماچیا ټوپکې پر اغستې وي، او کولی یا مې چې کوم دا ځان سره وړي چې دا قانون خلاف ورزي وه. اوس هغه جلوس چې کله لیاقت آباد او قائد آباد هغه علاقې چې په کومو علاقو کې مهاجرو په هغې باندې تېرېده، او دوی کولی هم ځان سره تماچی نیولې وې، نو په هغې باندې دغه علاقې چې د مهاجرو کوم علاقې وي هغې پې بد وګڼل، د دغې علاقو نه فاطمه جنا ته ووټ هم حاصل شوی. اوس چې هغې پې بد وګڼل، دغه ځای کې داسې وړې وړې جګړې وشوې، کلی شي زو شو واړه واړه، او بیا د یو منصوبه بندۍ تحت دغه پښتانه ګوهر ایوب په دغه علاقه باندې ورواچولو د شپې، او عمله یې پرې وکړه، او هغې داسې وکړل چې کورونو ته ورونه هم ورته کړل، لوټ مارې هم وکړو. دا پښتانه دغه ځای کې یوز کړی شو، که دوی پوهېدل نه دی بولې دا کار کوو، خو پوه نه شو، او چې کله هم په دنیا کې نه پوهې خرې کې هغې یوز کېږي، دوی یوز کړی شو، او د هغې نه پس چې کله حالت ډېر خراب شو او ډېر فایرنګ هم وشو، نو د امریکې د اخبار مطابق په دې کې 33 کسان 33 کسان مړه شوي وو، او د کشان 300 او 400 پکې زخمیان شوي، او 2,000 خلک پکې بے کوره شوي. نو چې دغه کله نه دور وشو، پولیس راغی، د پولیسو او بیا فوج هم په آخره کې راغی، خو دوی یو لیټ راغلل، او بیا
ځکه چې هغه صدر صاحب زی او په حکومت لاس په دغه خلاف کاروي کول مو اسان کار نه د دې خاموش تماشای کردار ادا که خو داسې کار ونه کو نو تر دې د مجموع ته سپته لګي د پخ لکه د صدر صاحب د طرف نه د حکومت د طرف نه د پښتون د پښتنو د طرف نه د لومبه کلی شوی د ګناه پکې دی ته راځي بیا د هغې نه پس فاطمه جناوی چې یو مهذب دنیا کې چې کوم دنه داسې کار نه کیږي هغې نور هم چې کوم دنه دی له فاطمه جنا له دې واقعې زړه وټکو بیا هغه موږ تاسو ټولو ته پته ده چې هغه ډېره ژوندی پاتې نه شوه بلکې کال پس هغه وفات هم شوه نو دغه لومبۍ دغه وه دا په 80 کې چې بیا کله شروع شو نو د هغې دې خبرې سره هېڅ تعلق نشته هغه چې کله ایم کیو ایم پارټي جوړه شوه د الطاف حسین هغه سیاست شروع شو او د الطاف حسین هغه سیاست نیګټیو سیاست شروع شو چې هغې کله دا کوشش شروع کړه چې دا کراچۍ ښار دی مکمل د ایم کیو ایم کنټرول دراشي د مهاجرو نه ټول مهاجر ایم کیو ایم سره نو دوګي د مهاجر خراب خلک ته غلط خلک ته مهاجر کو ډېر ښه خلک ته او هغه مهاجرو د پاکستان نه ترکای د برخټ کردار ادا کړی دی ایم کیو ایم او مهاجرو کې ګوره فرق دی د ایم کیو ایم چې کله بیا نیګټیو پالیټ شروع کړل په کراچۍ باندې د قبضې هغه سټپس واغستل د هغې نه پس چې کراچۍ باندې د قبضې کولو په لاره کې غټ رکاوټ پښتنو د دغه وخت کې بیا ایم کیو ایم غلطه لاره اختیار کړه او پښتانه ټارګیټ کول شروع کړل ټارچر کول شروع کړل د دا د هغې لومبۍ کلیش ده جدا خبره ده او په دغه کې بیا ګناه ایم کی ایم ته د هغې نیګټیو پالیټکس ته او د هغه وخت حکومتونو ته دی چې هغې د سترګې پټې کړې وي نو دا د دې لومبۍ مهاجر او پښتون کلیش هغه واقعه وه بلې ویډیو کې به بری بوزو سره راځو ډېره مننه.